چې دا څو ډیر وخت سره په دې کانال د وزیر آباد باندې کار شروع دی، چون دا باندې د څلورو ناحیو د څلرمې او د یولسمې د پنځلسمې دا ټول فشار د اوبو پر دې کانال باندې دی. نو الحمدلله زموږ انجینران او امیر صاحب د کانالو او حبیب الرحمن مدیر د ترانسپورت شپه او ورځ په دې کې زحمت باسي او دا کانال یې اوس دادی تاسو هم وینئ چې تقریبا هغه د اخر صفر ته رسېدلی دی. نو په دې باندې کار شروع دی او دا باندې موږ مخکې هم کار کړی و، اوس یې آخري صحیح پاکاري یې اوس هم شروع ده او دغسې دا تر دغه پورې ځي تر وزارت داخلې پورې په دې باندې کار جریان لري. هغه طرف ته هم پاک شوی دی، دا طرف ته هم دادی اوس یې تاسو وینئ چې د پاکېدو په حالات باندې دی، چون دغه پل د دې سره تر هغه سره پورې دا تقریبا په حدود د 80 متره دی او په دې کې درې دانې کوچني باګلوډران دا اووه ورځې کېږي کار کوي. نو تقریبا اوس به یو 60 متره شاوخوا پاتې، نور 60 متره په حدودو باندې دا پاک شوی دی. د خپلواکۍ ناواکۍ ستا راته پاتې کونډه، دا آزادي شهیده ستا سپېڅلتیا وګټه. هېواد ساتنه غواړي، بیا رغونه غواړي.